Rahman Rahim, the lower Kurum KPK page side Nayur Tibia, the Mu Drun Milma, Kadarman Milma, Jinab Aimal Wali Khan Sahib, Kurum Tabez it for Kralu, Awal Hawut as a welcome, Hosham Didia and Pahera Lestari Mashe. Sergi Tostapati, that's Tosu Walida, Zilakurum, Pahai Stwaliki, Chonaka Manada, Hadizoi Alakat Sukumaya Kamu, Erod Masail Luxu, Kanur the Simasail Luxu, or Dear Mu. پسمند علاقه ډیر رسته پوتې شوی نه دي تاسو راتګ خدای د زلکورم پاره ایوا ها خبر او ګرځي او سر چیز ته نه د پښتنه کونس نېشنل پارټي عوامي نېشنل پارټي دي چې اڅنه مانوا خدای ملک نوروز خان او رگزی پر اتللې مې دیوان نوې هوا چلیدله او نن زته نه پښتنه کونس آیا کچی ته په سوبې کې ایتو سو حکومت راغلو زلکورم پاره به تاسو څه کارونه وکایو جو مقابله ان شاء الله تا غوډې روغه خبر او کړه خو زما ته کوم سوال ته ملو شو کو چرې خدای منګله موقع را کړه عوامي نېشنل پارټۍ له نو ته زرا کوم نه دا اوه وانه ضلع کمې چې ایکس فاټا کې راځي کم نه چې د اف سی آر تور قانون ختم شوی دی او په دې وخت کې بے مور او بے پلار دي زمنګ د ایمان او زمنګ د ارمان دي چې ان شاء الله دا اوه وانه ضلع د پښتونخوا او ماغه سي آبادی ګول د پښتونخوا نور کلی یا نور خارونه چې په څه طریقه او نور میډیا والا راغلی هغه خپل تپوس کوي خزه یو تپوس کوم سر جی څه آیا یوت نجوانان ډېر به دور شوی دي یو سیلاب را وتل ده د تاسو ضلع کورم له ځوانانو ته څه پیغام ورکوئ نو دا ځوانانو ته به زه هم دا پیغام ورکوم چې د دې خاورې دپاره د دې قوم دپاره د دې خپلې پښتنو دپاره د دې پښتنو د شناخت دپاره د دې خاورې د ازادۍ دپاره او په دې وسایلو خپل اختیار دپاره د خپلې نښې سره د خپل قام سره به ودرېږي ډېر دوکه شو ډېر په بېلابېلو نومونو دوکه شو او اوس ایله موږ ته موقع میلاو شوه د اف سی آر د خاتمې نه پس چې موږ قام دی د دې سیمې خپل جواب ورکړو چې موږ په کم قطار کې ولاړ یو انشاءالله تش ځوانان نه د قام مشران میندې زما خویندې زما ځوانان ټول به انشاءالله خپل قام سره میډیا والا چوپ سر جی یو بل کرسچن دی اکثر دلته دی کوم افغانستان سیم بارډر دی د دې کې اکثر خلکو ته تکلیف وی لیاري باندې وی نو تاسو څه پیغام ورکوئ حکومت ته لړې خلکو رښتې موږ هغه ورځ پریس کانفرنس هم کړی دی او موږ بار بار دا ویناګانې کوو چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ بیا بالخصوص د پښتنو د سیمې ترمنځ د تجارت د صنعت او د تلو راتلو چې څونه لارې دي کو هغه د ګاډو دي کو هغه د پیاده دي کو هغه د خچرو دي هغه لارې دي کلو کړی شي په هغه لارو د سهولت ورکړی شي او هغه ته دي چې دا کومې مسلې جوړې دي دغه مسلې د حل کړی شي او د پښتنو ترمنځ دي د مینې او د محبت لار پیدا اکثر سر جی دلته او کریشی خو ډیر خپل خبره ده او موږ به دا تمام کوو خو چې کوم حالات اینو دا د اوس نه تاسو وینئ چې دلته دا کم بالټ دا غدي پوسټل بالټس دي دا غي کیس را مخامخ شو نو پاکستان کې او بیا بالخصوص چې کوم دا بای الیکشنز دي کې د حکومت نه دا تمام کول چې صفا او شفاف انتخابات به کوي ګرانه ده او بیا دا داسې حکومت نه چې دا غي د سبا او د بیګا پته نه لګي دا غي د مور او د پلار پته نه لګي دا غي د رښتیا او د دروغ پته نه لګي نو هغه حکومت نه به موږ